زه حمزه بخپل زلف تار پتار کړم جال د زلفو خراو پکې ما ګوره زبا هم د آینه سره مشغول یم که هم ځان سنگاراو پکې ما ګوره زه حمزه بخپل زړګی ټوټې ټوټې کړم که هم زړونه ماتو پکې ما ګوره زبا هم د شپې په ستورو کې تا ګورم زه به هم د شپې په ستورو کې تا ګورم ته هم ستوري لټاو پکې ما ګوره مننه.